سلامونه درنو لیدونکو. افغان ولسمشر د افغانستان د مشرانو جرګي هغه څلور درشتن غړي سي د پخوانی ولسمشر یا په تیر حکومت کې د فرمان په اساس باندې د ولسوالۍ او د شوراګانو په استازیتوب د ولایتي شوراګانو څخه راغلي وو د افغانستان د مشرانو جرګي یو اصول سي تشریکو جوړاو هغه دی غوډی کار مودای پای ته رسول اعلان کړله او په 200 باندې وو اوس افغانستان مشرانو جرګه تر دې ورسره خپل کار ته دوام ورکړي تر څو چې افغانستان د ولسوالۍ د شوراګانو ټاکنې تر سره شي او د ولسوالۍ له شوراګانو څخه له هر ولایت څخه یو تن د افغانستان مشرانو جرګې ته درې کلونی لپاره راسي تر هغه وروسته به دریم سلسام د افغانستان د مشرانو جرګې پوره کیږي. د مشرانو جرګې دغه نوی غړو سپ کار باندې پیر وکړو دوی له دې اړخه اندېښنه وښوله وی ویل سي کېدای شي د دغه یو سلس په کموالي سره دوی له ګڼو ستونزو سره مخامخ سي. دلیل هم دا ښیي سي که چېرته دوی غواړي په کوم قانون پاس کړي یا په کوم مسلې باندې رای ورکونه کوي که یو شمېر کسان یا څو سناتوران کم وي نو دوی هغه نشي پوره کېدلی هغه نصاب نشي پوره کېدلی او قانون له پاس کېدو راګرځي. د نن په خبرونه کې په همدغه مسلې باندې بحث کوو سي څومره کېدای شي دغه مسله د افغانستان د مشرانو جرګې په وړاندې د کارونو په وړاندې یو خنډ وګرځي او له قانوني اړخه کومې ستونزې لري که نه لري. د بحث ترانه میلمانه در سره پوهندوی ګل احمد مدزی صاحب د حقوقپوهانو د ټولنې مرسیال، دویم میلمه مو سید خالد سادات صاحب د دوی د حقوقي چارو کارپوري خپل دوړ میلمنو ته خلاص تو عمل ود. زموږ دریم میلمه د افغانستان د مشرانو جرګې غړی اوسې غوي پروسې شیبو کې خپل معذرت وړاندې کړ او رانغی. مدزی صاحب څنګه د قانوني اړخ سره مشکل لري دا یو سلس اوس نه لري د افغانستان مشرانو جرګې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او سادات صاحب ته، تلویزیون درنو او محترم لیدونکو ته. د اساسي قانون پر بنسټ د مشرانو جرګي ترکیب له درې برخونه چې مخکې تاسو ورته هم اشاره وکړله چې څلور دیرش کسان د جمهور رئیس له خوا انتصابیږي، څلور دیرش کسان د ولایتي شوراګانو له بینه د غړو د منځه انتخابیږي او څلور دیرش کسان د ولسوالیو شوراګانو په استازیتوب انتخابي راځي. چون د ولسوالیو شوراګانو لپاره په تیرو یولسو کلونو کې ټاکنې نه دي ترسره شوې، ولسوالیو شوراګانې عملا وجود نه لري، نو هغه درېمه برخه غړي د قانون د اساسي قانون پر بنسټ یعنی شتونه شونه نه ده. په تیرو کې په خوانی جمهور رئیس په غیر قانوني ډول باندې دغه څلور دیرش کسان د یو فرمان پر بنسټ چې هیڅ حقوقي مشروعیت نه درلوده د سنا مجلس ته معرفي کول او په دې اساس باندې اجراءات کېدل چې دا غیر قانوني اجراءات. لنیکه مرغه خاغلی جمهور رئیس په ورستوی ورځو کې دا پریکړه کړې ده چې دغه څلور دیرش کسان چې په خوا په غیر قانوني ډول راتلل دای به داسې غیر قانوني اقدام نه تر سره کوي او د مشرانو جرګه به پاتش په تو کسانو باندې خپل کار په مخ بیایي. له اصولي اړخه هیڅ ستونزه نشته ځکه د اساسي قانون پر بنسټ د سنا مجلس یو څلور دوه غړي لري چې دا غي جملې څخه آتش په تو کسان چې دوه برخه کیږي قانوني حضور ممکن دی او عملا وجود لري. د یو پنځوس کسانو په موجودیت د دوی نصاب پوره کیږي د اساسي قانون د معیارونو سره سم، یعنی دوی د یو پنځوس کسانو څخه اضافه کسان لا شپاړس یا ولس کس اضافه هم لري. نو کچیر دوی خپل وظیفو ته د قانون پر بنسټ ژمن پاتې شي هیڅ ډول اصولي ستونزه نشته. امر ازو عملی اړخته که عملی اړخته راشونه کبه اصول دوه غړي هم پوره وي که دوی ونه واړي په جلسه کې شرکت وکړي نو څوک به په زور مکلف کی؟ قانون خو دوی ته مکلفیت تعین کړي او دا د دوی ایمانی وجدانی او قانوني دنده ده چې خپل وظیفې ته په وخت حاضر شي. که چیرې څوک د وظیفې ته د حاضرې دوه څخه سرغړاونه کوي دا عملی ستونزه ده او دا په هر صورت کې پیښېدای شي. دا یوازې په دې کې نشي پیښېدلی چې کوم دا څلور دیرش غیر قانوني کسان راولو دا ستونزه به حل کو. دا ستونزه اصولي د حل لار لري او هغه د قانون حاکمیت ته د ټولو کسانو ژمن پاتې کېدل من جمله د مشرانو جرګې د غړو پاتې کېدل، یعنی دغه څلور دیرش کسانو موجودیت او نه موجودیت د دې چې په غیر قانوني ډول راشي دا غینه به تر د چران شي. دوی په داتش پته کسانو باندې د قانون سره سم خپل کار په مخ بیولې شي هیڅ ډول اصولي ستونزه نشته. من هم ساده سبم داسې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته د میز قدر من مل ما هم دارم د کابل نیوز تلویزیون ټول لیدونکو د خبرې نیته هلي سلام علیکم. ګوري د اساسي قانون د سلوري تایمي مالي په اساس تکراری خبر نشي، فقط د مشرانو د جرګي هغه ترکیب خوده لده قانون کې بعضي وختونه کې استثناءاتي
یعنی مثلا قانون ګوري چې ستونزه رامنځته کیږي باید استثنا پکې وجود ولري تر څو هغه قانوني خلاړه کشي. بعضې موارد چې هغه استثنا نه لري، دلته استثنا نشته، یعنی استثنایي حالت پکې نشته. که چېرته داسې ویل شي که د ولسوالۍ شورا انتخابات ونه شي، ټاکنې ونه شي، نو د هغې پر ځای د ولسمشر دا حق لري، اصلاحیت لري چې د ولایتي شورا د غړو په اساس ټاکنې وکړي. یو دا هیڅ نه ذکر شوي. دویمه خبره دا ده چې د ولسمشر واک هم دا نه دی، یعنې ولسمشر هغه واکونه چې په اساسي قانون کې لري او هغه سري کرښې د ولسمشر دپاره، په هغه کې هم داسې ورسه نشته چې وکولی شي د خپل قانون څخه مافوق عمل اجرا کړي. یعنی په تېر دور کې زه ګورم، په تېر دور کې خصوصا د دواړو دورو کې د ولسمشر کرزي په ده او دوه دورې سنه مجلس، دا یوه غلطه قاعده کېښودل شوه. دغه غلطه قاعده یا دا سیاسي مصلحتو ولسمشر د خپلو ګټو په اساس تر څو هغه نصاب پوره کړي یو بانه دا وه، اما په عین زمان کې د خپل شخصي منافع په اساس باندې تر څو که اندکې حکومت ولري کې د نفوذ زیات وي یا په پارلمان کې ملي شورا کې د نفوذ زیات وي، د وکولو شل هغه خلک بیا معرفي کړي. درېمه خبر دا ده چې دغه غلطه قاعده تکرار، دا په عین زمان کې د اشتباه تکرار په قانون کې جرم دی، د جرم تکرار جنایت دی. یعنی اشتباه تکراراً په جرم بدلیږي، که چېرته تکراری په جنایت بدلیږي. دلته که اوس ولسمشر کرزي دا دغسې قاعده اجرا کړې وي چې د قانون څخه خلاف یا د قانون څخه په د قانون څخه بیرون داسې عمل اجرا کړی وو چې هغې ته موږ قانوني بڼه ورکړو، دا فکر کوم که ولسمشر کرزي دا اشتباه کړې وي، یا دا اشتباه د مسلحت په اساس کړې ده، یا د فشار په اساس کړې ده، یا نور وجوهات لري، ور دغه اشتباه بیا که تکرارېږي جرم دی، او که دغه جرم بیا تکرارېږي جنایت دی، او دغه جنایت شاید په خیانت بدل شي، په آینده کې بیا ولسمشر د همداسې عمل په ارتکاب باندې کېدلی شي، د محاکمې تر میز راکه شي. هېڅ قانوني بنیاد نه لري، هېڅ استثناات نه لري، په داسې یو مورد کې چې قانون سري کرښې ټاکلې دي، پر ځای دی چې په دې باندې بحث وشي چې د ولایتي شورا غړي دې راشي، د مشرانو جرګې درېیمه برخه دې پوره کړي، انتخاباتو لپاره دې هلې ځلې وشي. په تېرو دیارلس کالو کې د اساسي قانون له تصویب څخه وروسته یا توشوي څخه وروسته تر اوسه پورې د ولسوالۍ شورا لپاره هیڅ نه دی شوي. که چېرته دغه قاعده بیا تکرار شي، یو ستونزه به دا وي چې د ولسوالۍ شورا سره یوه جفا ده. دا او نور ستونزې هم لري په عین زمان کې. یعنې تاسو وایئ دا اوس دا یو سلسله نشته د ولسوالۍ په استازیتوب مشرانو جرګې څوک نشته، څه مشکل نشته، لکه څنګه چې مددي څه اشاره وکړه. یو ملاحظه پر کوم چې معیوبه شاید وي، یعنې معیوبیت لري په دې کې شک نشته، ځکه یو برخه نشته اما مشروعیت لري، یو معیوبه ده اما مشروع ده. سره له دې چې نصاب په قانون کې 50 جمع یو دی، صحیح ما یې منم چې یو 50 نصاب 50 جمع یو، که چېرته هلته یو سلو دوه نفر ول نصاب یو سلو یو دی، اوبخې یو 50 دی، یعنې د یو سلو یو چې بیا نیم کې 50 یو فیصده 50 جمع یو یو 50 یا 250 اوس که چېرته سلو شپېته وي، دا نصف کې جمع سره یو چې خپل هماغه نصاب پوره کوي. د نصاب تعریف دا ده چې 50 جمع یو د هماغه قاعده دی. خو بل د مشرانو جرګې د غړو هغه شمېر معلوم ده، یو سلو دوه کسان کېږي. درسته خبره ده، اما اوس د مشکل په اساس چې یو سلو نفر نه دي، نو بیا نشي کېدلی چې موږ د 250 دغه ونیسو نصاب ونیسو، ځکه چې دا رقم راټول شو نو هلته 50 شمه یو فرمول خپله ټیټېږي. 50 شمه یو فرمول د ارقام په اساس دی، که چېرته پوره ارقام بیا 250، یعنی په دې کې هیڅ ستونزه نشته. که دغه یو برخه نه وي، یقین لرم چې مشروعیت له لاسه نه ورکوي، ولې معیوبه شاید اوسي. د معیوبیت باندې به وروسته بحث وکړو. د مشرانو جرګې غړي ملي همدغه اړخ اندېښنه لري. مدزه صاحب تاسو هم په همدې باور یاستئ؟ ساده صاحب هم چې د مشروعیت له اړخه ستاسو نه ورته رسي، خو دا د اساسي قانون څلور اتیامه ماده دویمه فقره همدغه وایي چې د هر ولایت ولسوالیو د جرګو له غړو څخه یو تن د مربوطو جرګو په انتخاب د دریو کلونو لپاره د افغانستان مشرانو جرګې ته راځي. نو دا خو د مشرانو جرګې کې نه وي، ورته ویلی سو د مشرانو جرګه اسلام دغه درې واړه د درې فقرو کې درې واړه سلسله تشریح کړي. ګوري موږ تاسو د قانوني اړخه د یو نهاد یا د یو بنسټ چې هغه په اساسي قانون کې پیش بینی شوی د هغه مشروعیت د هغه له جوړښت پیژندلې شو. تاسو ویني دوی یې جوړښت مکمل دی، یو یې نشته. اوس د اساسي قانون په بل ماده کې همدغه د شورا په فصل کې راغلي دي چې هر مجلس د ټولو غړو د نیمایي نه چې زیات موجود شله، د نیمایي نه چې زیات جلسه دایره دلی شي، نصاب پوره کیږي. مثلا اوس دا برا اروپا تخنیکی اړخ به توضیح کو، یو سلو دوه غړي چې درې څلور دیرش سره جمع کو، یو سلو دوه غړي کیږي، د یو سلو دوه نه اته شپېته کسان شته. یعنی د اساسي قانون پر بنسټ که په جلسه کې یو 50 کسان موجود وي، جلسه دایره دی شي مشرانو، یو 50 کسان، دوه پنځوس نه تاسو وینئ چې شپاړس کسان د 250 نه اضافه هم په ترکیب کې قانونا وجود لري. یعنی که دوی د اته شپېته کسان
وظیفه تراسی نه خود جوړښت یو غټه برخه ویخی نشته یعنی غټه ګوري یعنی وای سی شته په نصاب خبره کوي دا سید د کار لپاره دغه مهمه خود غ درې برخه جوړه مشران جرګه سی دی و برخه ویخی نشته دا خو منو سره چې اصلا خو باید درې وړه برخه وای خو اوس داسې فکر وکړي چې د هر ستونزې لامل یا د غفلت لوجه یا قصدن د مسولینو نه وختل چې د ولسوالیو شوراګانو انتخابات وکړي ما یو پلابل هم دلته پر باس درلوده چې دا پخوانی زعامت قصدن نه وختل چې د ولسوالیو شوراګانو د لپاره انتخابات وکړي ځکه چې د ولسوالیو شوراګانو رئیسان د لوی جرګې غړیتوب لري او لوی جرګه د ولسوالیو شوراګانو په انتخاباتو تکمیلی دی شي او لوی جرګه یوازې نه نهاد دی چې جمهور رئیس محاکمه کولی شي پخوانی جمهور رئیس قصدن نه وختل چې ځان د لپاره محکمه جوړه کړي ځکه هغه په ډاګه نارې وویل چې زه مصلحت کوم قانون خو لاندې کوم نو بیا که چیرې د لویې جرګې ترکیب پوره وای د دې امکان و چې د ولسي جرګې یا د ملي شورا د دواړو مجلسونو غړو هغه کوم میکانیزم چې پیشبینی شوی دی چې د درې برخو څخه که یوې برخې پیشنهاد کړی وی او دوه برخو هغه تایید کړی وی نو بیا لویه جرګه دایرېدله جمهور رئیس ته محکمه جوړېدلی شوه یعنی اتهام پرې لګول کېدی شو هغه نه غوښتل چې دغسې یو مشکل ځان لپاره جوړ کړي هغه پوهېده چې د افغانستان په شرایطو کې د ستونزمنو حالاتو کې کار کول او په هغه طریقه چې ده کار کوو امکان لري چې ډېر ځلي دا سوال را پیښ شوی وی اما هغه چون خپل لویه جرګه په دغه طریقه باندې نفی کړله چون د لویه جرګې نیمایي غړي اصلا چې د شوراګانو د ولسوالیو شوراګانو رئیسان دي هغه نه وو د اصلي وجه هلته وه اوس راځو چې حلال سم وبلل شي سی ولسمشر کدا سی فکر درلودلی امکان درلودی دی ولسوالیو شوراګانو سی شوی وای راځي سوال به داسې مطرح کو چې څنګه یې نه لرلو څنګه کېدای شي چې په هماغه ولسوالیو کې په هماغه مرکزونو کې تاسو پوهیږئ دغه درویش زره مرکز چې د انتخاباتو لپاره جوړ شوی دی د انتخاباتو کمیسیون جوړ کړي د هر ډول انتخاباتو لپاره د همدغه درویش زره مرکزونو په میکانیزم اجرات وشو نه تخنیکی اړخه د افغانستان د کورنیو چارو وزارت او د انتخاباتو کمیسیون د خبره کړي چې د ولسوالیو سرحدات نه معلوم ډیر جو کې اته د ولایتونو سرحدات سم نه دي معلوم یو کلی بوای سي زل دی ولسوالی سره بل بوای سي دی ولسوالی سره یو څوک بل د سې کلی نظام کاندیدای ولسوالی ته سیاغه منازعه ای پکې سیدی دی کلی دا د دې ولسوالی ده هر څوک چې وای ګوري دا یو بهانه ده د افغانستان د ولایاتو حدود د کارتوګرافي ریاست جیوډیزي او کارتوګرافي ریاست سره څلبیخ کاله په خوا ته انشوي دي هر ولسوالی چې دا تاسو غلې د ډیر کنه مدد دې څه څه غلې سو کنه دا بل شوي زما کنه دا بل شوي خاتونه پکې کښ شوي دي خو ما خط کې مشکل په خط کې کېد کنه دا ستونزه هم نشته عملا ګوري کافیسا یو وخت لوی ولسوالی و حدود معلوم وو یا ارګون یو وخت چې پکتیکا یو وخت لوی ولسوالی و اما حدود معلوم اوس پکتیکا ده یا خوست یا خوست حدود په خوان معلوم وو یا هر ولسوالی چې تاسو ګورئ کې اوس په دوه سوم تقسیم شوی ده بیا د همغه یو ولایت له برخې نه ده خو دا مر سره مونږ نه سيډیرو جو کې ستونزې مشته ها یعنی دا ستونزې په دغه حد کې نه دي چې موږ پرې دا وزه مسعید مسعید د وزه کابل مربوط شوی ده ډیر سیمو کې دا وسم خلک لوګار وته وای مثال مسعید لوګار په کابل کې مثال مسعید الته خو کلو کېم دغه سلنج شته کنه په دغه کابل کې په دې ولسوالی کې د ناحیو دی غتر مندای بګرامه ولسوالی کې ډیر جونې دا سړي سړي اوزي مربوط دی هغه مربوط دی ناحیه مربوط دی ډیر جونې د کلیم نه ګډ در سره امکانات تاسو وایسته شته مشکل نسته دا ډیر کار نه وکړي په مالی لحاظ امکانات ځکه نو چې موږ درې دورې جمهوریت ریاست انتخابات وکړه دوه دورې هم ولایتي شوراګانو ته دوه دورې هم ولسوالیو شوراګانو ولایتي شورا ته ولسی جرګې ته یعنی کله چې موږ دوه پلا ولسی جرګې ته درې پلا جمهوریت ریاست ته درې پلا ولایتي شوراګانو ته انتخابات کول آیا دا حدود د ولایت شوراګانو لپاره نو متره الته څنګه حل شو ورته دا یو بهانه ده یو اصولی دلیل ده کچیر د ولایت سرحد د ولایتي شورا لپاره معلوم ده اما د ولسوالی شورا لپاره بیا ولې نه معلوم ده دا کم منطق لري دا یوازې غیر لدی چې مونږ یو بی دلیل ستونزه خپل راوځيګو او خپل ورته استدلال وکړو نو چې مونږ د درې ډول انتخاباتو لپاره ستونزه نه لرو تخنیکی اما یو ډول ته لرو دا منطق نه مني دا یو بهانه ده صحیح منډر سره تاسو تر اوسه ولې مشروعیت لري هم د تشبیت غړیم کولای شي خپل کار د قانون پر اساس پر مخبوزي خمایوب وي کوم اړخ ته مشاره یعنی زما منظور ده چې هغه جوړښت چې قانون بیان کړی دی او هغه تشکیل چې قانون بیان کړی دی بعد وخت نه هغه تر سره نشو هغه به نوی مثلا د داسې مثال ورکړي چې چیرته یو روغ انسان مزل کوي یو مایوب انسان مزل کوي شاید هدف ته ورسیږي اما د سنز تر به ورسیږي هغه څوک چې مایوب دی هغه شاید سنز وګالي او بل هغه انسان چې روغ دی هغه شاید دومره تکالیف نه غالي یعنی کارون نه مایوبي
کارونه سیوی هغه کارونه مشروعیت نه لري او مخې کارونه مشکل نه لري کارونه به مشروعي سونه نه لري پکې منتها د تشکیل خپل قانوني فقط هم دغه مایوبات کفایت کې پوره نه ده دغه یو غټ مشکل دی تام یو د مایوبات یو غټ خصله دغه څلور اته ماده د اساسي قانون دغه وایي سل دغه دوه دوه برخه د اساسي قانون مشران جګړه جوړه ده بالکل د اساسي قانون د دې مادي عدم تکمیل خپل یو عیب ده د مشران جرګې خپل د ټول جوړخ نه مکملتیا د خپل عیب ده نو راخواته تخنیکی ارخ کې کومره مثلا کمیسیونونه کې شاید کم مختره شي یا مثلا په عذاب کې هغه به بل خبره ده دائم فقط عیب ده مهمه خبره وزده ده چې کچته دغه اصل تر سره شي یا د ورسمشر کرزی پر قدم باندې خکه خود شي او ماغه اصول اجرا شي سیستم زی بلري زما د نظر یو ده چې دا منطقا امکان نه لري یا قابل قبول نه ده چې د ولسوالۍ شورا غړي چې کله د مشرانو جرګې په هیڅ ټاکل کیږي هغه د درې کاله د پاره راځي د ولایتي شورا غړي چې راځي هغه د سلورو کال د پاره او هغه څوک چې انتصابيږي د ولسمشر لخوا هغه د پنځو کال د پاره نو اوس د دې ضمانت څوک ورکي او دا مشکل څوک حل کوي مثلا د ولایتي شورا په اساسیتو باندې یو څوک راغی هغه خپل سلورو کال وخت ونیو ریزرو شو کچیر ته د ولسوالۍ شورا په اساس بل شخص راځي نو د دې لپاره باید درې کال وي د ورسمشر کرزی په وخت کې هم سره کال ودد لپاره مو او بل د لپاره مو دواړه په یو ردیف کې وو فرق نه کېده لومړی مشکل دا و چې فرق نه کېده دویم دا ده چې چیرې دغه د ولسوالۍ شورا غړي په اساسیتوب د ولایتي شورا نسو کرزی او سره کار تیری یو کال اضافه تخپل غیر قانوني ده یو دویم مسله دا ده چې د هغه څوک چې د ولسوالۍ د شورا په اساس راځي مشران جرګې ته هغه څوک چې د ولایتي شورا په اساس راځي دواړه بیل تعریف شوی دي د دوړو تعریف بل له وسدوړو تعریف یو ځای کول د خپل قانوني سنځه ده یو قانوني خلل رامنځته کوي درې ما خبر ده چې چیرته مون یا دغه قاعده چې ولسمشر کرزی یې خوا هغه مصلحت او زورته مشروعیت نور کوم لکه څنګه چې استاد ورته اشاره وکړ شاید شخصي سلیقوي برخورد سره شوی وي د دې تر اخوا ته فکر کوم نور سنځه هم ولسمشر کرزی درلودل شي نه غوښتل چې د ولسوري شورا انتخابات شي مهمه خبر وزاده چې کچیرته د ولسوالۍ شورا خلک راضي د مشران جرګې ته اول خو تعریف ونه شو یعنی یو د څو قوره لچې په یو کاسه کې دوا شیان چول دا وس هغه اصل نه لري کچیرته د ولسوالۍ شورا انتخابات ونه شي او د هغه پرځای د ولایتي شورا څخه غړی راشي د ولسوالۍ شورا سیټ کې په پارلمان کې یا مشران جرګه کې نو موږ په لوی لاس یا د افغانستان حکومت یا دغه دزګه چې وست محاکمه دزګه ده دا په لوی لاس د ولسوالۍ شورا د انتخاباتو مخنیسي په لوی لاس او بل خبر ده چې هغه تکتیک چې ولسمشر کرزی استعمال کړ له هغه تکتیک څخه چې د محکمې څخه تیخته یا د جرم څخه تیخته یا د محاکمې د سخزان پټونه دا یو د عرف پر راځي شاید بل ولسمشر مو کې بل حاکم مو کې یقین لرم سنز به جوړی کړی تر هغه زیات به چې موږ تاسو فکر پکو دا هغه اخته ډېر سنز جوړول شي صحیح مدد سي وسام دغه کسان سي د ولایتي شورا په اساس ته سنات راغلي د مشرانو جرګې ته د دې ایب څو سي د ولسوالۍ شوراګانو استازیتوب میو کس له دوی سره وخت زکه دا ولسوالۍ شوراګانو تم دی پولیس استازي په مغ ولسوالۍ کې ځانونه کاندیدي او انتخابات ورته کې یو راځي ولایتي او دی ولسوالۍ شورا ته او ولایتي شورا تم تقریبا ټول ولایت څخه راخېسته دا یالته دی ولسوالۍ څخه خېسته او ټول ولایت څخه خېسته دا د کی مشکل وو سید دا کړه نه دا یو تخنیکی باس دی چې موږ تاسو راښو د حقوقي اړخ په دې باندې باس وکړو په اصول کې موږ تاسو د حقوقي لحاظ اصول لري او قواعد لري هغه احکام چې په قانون کې دی او اصل په هیڅ راغلي وي د هغه تر خو لاندې کول ناممکن کار دی یعنی باید ونش هیڅ توجیه نه لري چې یو اصل پیشبینی کیږي په قانون کې یو حکم راځي چې هغه اساس جوړوي د یو حالت وضعیت تشریع ورکوي او موږ بیا هغه برعکس په یو بل ډول عمل کوو چون د اصل معنا هم دا ده په قانون کې چاغه باید بي چونو چرار رعایت شي او منل شي او اطاعت سني وشي د هغې لپاره د بانو او فلمو لټول جایز نه دي نو لدی اړخه د حقوقي اصولو پر بنسټ دغه ترکیب چې پیشبینی شوی چې څلور دیش کسان باید د ولسوالیو په استازي توب راشي د خپل هغه فلسفي منطق لري او هغه دا ده چې د یو اصل په توګه موږ د ولسوالیو د اوسیدونکو لپاره د هغوی د ارادې د تمثيل لپاره په ملي شورا کې د مشرانو جرګې په ترکیب کې یو خاص میکانیزم مقنن په نظر کې نیولای دی او هغه باید بچونو چرا ومنل شي د دې لپاره دلیل او بانه لټول یا د توجیه کول چې خدا خو هم د هغه غزا دی اسی کوي خو د افغانستان ټول وګړي د افغانستان وګړي دي
نو موږ څه اړتیا لرو چې دا اصول او قوانین ورته وضع کوو؟ اصول او قوانین د همدې لپاره وضع کیږي چې هغه ټاکل شوي لارې چارې او میکانیزمونه د یو کار د سرته رسولو لپاره په ګوته شي. کله چې اساسي قانون پیشبیني کوي چې دغه 34 کسان باید د ولسوالیو له شوراګانو نه راشي، نو بیا د هغې پر خلاف بل هر ډول استدلال حقوقي منطق نه لري. که موږ داسې دلیل راوړو چې ولا نو د ولایت شورا خو هم د همغه ځای نه مراکبه ده، نو خو بیا ټول افغانستان هم له دې ولایتو نه مراکب دی، بیا داسې استدلال هم کولای شو. نو بیا ضرورت د ولایتو شورا وته څه دی؟ خو هم د ولسي جرګې باندې به مو اکتفا کړې وه. نو داسې یو دلیل تراشل دا حقوقي بنسټ نه لري، دا عامیانه تشریحات دي. نو پر دې اساس باندې کوم تشریح چې اساسي قانون ورکړې ده د هغې رعایتول د یو اصل په حیث کاملا حتمي او ضروري دي. مثلا که زه تاسو ته یو مثال راوړم، کله چې په قانون کې وایي چې د سره چراغ نه مه تیریږه، دا یو هدف لري. په ډیرو مواردو کې شاید د سره چراغ نه تیریدل هیڅ چاته کوم ضرر ونه رسوي، اما چون دا یو اصل پایس منل شوی دی چې مه تیریږه، ځنې بنا مه تیریږه، کله چې قانون وایي چې تاسو دغه کار مه کوئ، دغه سی وکئ، نو بیا که موږ وایو چې نه موږ یې هغه سی هم کوو، نو دا قانون مو څه ته جوړ کړی؟ قانون مو همدې ته جوړ کړی چې په هغې عمل وکړو. قانون په جامعه کې نظم راولي، په ټولنه کې د نظم جوړونکی دی. یعنی هر ډول چې موږ کوشش وکړو چې د قانوني احکامو د سرغړونې لپاره فلمي او بانی ولټو، دا په حقیقت کې د نظم سره په ټکر کې واقع کیږو. دا د حقوقي لحاظه قانون د همدې لپاره جوړیږي چې نظم راولي، او نظم هغه وخت راځي چې قانون رعایت شي، نه دا چې فلمي د ماتولو لپاره ولټول شي. مننه ډیر زیاته. یعنی تاسو وایئ نه باید راشي که هر ډولی که مشکل جوړی کنه جوړی، خو قانون کې صورت نشته، لار ورته نشته، او نوې لارې باید ورته پیدا نکړل سي. خو د افغانستان د اساسي قانون د څلوراتې محمده کې یو برخه اعلان نشته، دی اړخ کې دی شي په کتو سره د افغانستان د مشرانو جرګې زینو غړو د اوس اندښنم خو لیدم دغه د اوس دوی د دریو برخو نه جوړ دی. ولایتي شورا په استازیتوب یو یو کس دی، ولایتونو نه او دی ولسوالۍ د شورا په استازیتوب له هر ولایت یو کس او دی انتصابي غړي، نو د یو برخه یې کنه د خپل لکه بدریب خو یو ولر نظام یو یو قوه پکې نه. مثال یاد دلته یو خبره ګوري، موږ تاسو دغه انتخابی مراجی چتی دا چې یو کس نه تمثیلی بلکې د څو کسانو لخوا تمثیلیږي، دا د حقوقي اصولو پر بنسټ خپل میکانیزم لري. مثلا تاسو وګورئ د افغانستان د وزیرانو شورا تور مثال د 15 وزیرانو څخه مراقبه ده. اوس که چیرې په یو مجلس کې 15 یا شپږ وزیران راینشي، نو موږ نشو ویلای چې ولا دغه جلسه د وزیرانو د شورا سره د چغړي تکمیل دي ممکن راي نشي. دغه نه راتک هم یو عیب دی. دغه یو څوک چې جلسې ته راي نشي، دغه د مشرانو جرګي غړي چې کدا یو 32 کسان قانونا پوره هم وي، ولسوالیو شوراګانو انتخابات مو شي، دغه ځان انتخابي راي نشي، کبي اچيره په یو مجلس کې د مشرانو جرګي په جلسه کې بیا هم یو چې داد کسان راي نشي، دا هم یو نقص دی. اما اصولي نه، دا عملي نقص دی، دا په شخص پورې اړه لري. اصولي نقص هغه وخت دی چې موږ قانونان د یو جلسې د دایرهولو لپاره نصاب تکمیلولې ونه شو. مثلا د یو مجلس نصاب دی چې 10 نفر باید حاضر وي، کچېره د دغه 10 نفرو قانوني ترکیب 15 یا 16 قانونن موجود وي او درې څلور نور نه موجود، دا خو که تاسو وړي کو نه وړي د قانوني اصل پر بنسټ نشي دایرهدل. اوس که د مشرانو جرګې ترکیب دا سره غلی وي چې د 50 یو 50 کسانو نه قانوني ترکیب دا موجود غړو کې کم شوه وي، بیا دا خبره صحیح و چې مشرانو جرګي اصلا جلسه نشو کولای، ځکه یو 50 یا 250 کسان اصولا نو، اوس یې آتش پېته کسان اصولا نشته، څلور دېرش کسان اصولا نشته دي. یعنی باید وای خدا و چې وای، اما په هر دلیل اوس نشته. کله چې نشته نو موږ اصولي ستونزه نه لرو. یعنی موږ په آتش پېته کسان، موږ په یو 50 کسان مجلس دایره وای شو، موږ له یو 50 نه او اضافه هم ولاسه اضافه هم لرو، نو ستونزه چیرته ده؟ ویت یعنی د دغه یو 50 کسانو تصمیم چې بیا حاضر شي کپو دوه کې شپږ ویش کسان یو فیصله ته راي ورکي، اساسي قانون هغه مشروع ګڼل کیږي. ټول موږ وایو چې اصل د قانون حکم دی. کله چې قانون موږ ته اجازه راکړي چې تاسو په یو 50 کسانو جلسه دایره ولې شي، او بیا راته اجازه راکړي چې یو 50 کسانو چې شپږ ویش کسانو یو پریکړه ته مثبت راي ورکړه، هغه قانوني ده. بنان مشکل اصولي چیرته است؟ هیڅ نشته. صحیح. من ډیر زیات یعنی څو کاری ستونزه کې دي چې رامنځته کړي، هغه یو څو کسان نه رانسي کې دي چې نصاب پرانسي، نور قانوني څه مشکل نه لري. ولنډ وقفه خلو بیرته خپل باسر وګرځو.